دا سځوان چې د یو انجیلي په محبت کې دا غده کور د مخه هوایي فائرنګ وکي ټکان وکي یا غته آر وایي دا وایي یا غغ وایي ددا اعلانې چې دا, دا انجلي د زمما ملکیت کاره څوک دته رښتوره واسطي مرکه ورواسي بس داغه څخه زماده دښمنۍ اعلان دی زباغه ګورمه کدا کور لرارچا مرکه را واسو له ما مرکی ورسول دي ما ته انکار کړی دی درما بیا څوک دی تریالې دی د ننګیالې دی او د ټینګ دی چې اوس بداده ما سودکی او دا د یو ځوان د ټوله نس د دې خاندان سد دې اسمو ریواځه د بغاوت یو اعلان دی دي ودې ته ار ویل کیږي وځه ار قانوني سیاست سي لري اسلامي سیاست سي لري او زموږ په ټولنه کې نن سبا ودې غیر رسم ته په څنځر کتل کیږي پر دا بننن مجلس کوم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زیم نکبلای کزید د ازما یوټیوب چینل دلته هر مخسن ز پر مختلف موضوعات باندې مجلسونه کوم خنن سبا ازما د پښتونوالی یو سیریز د لړۍ چې د ویډیوګانغه مختلف موضوعات باندې زموږ د دستور په باندي ز جوړوم نو نن ز پر ار باندې ژغې ژمه وستا ار واقعي د پښتونوالی یو یصده کیا د دې څخه د باندي یو درکم یو مترد یو کم یو غلط رسم دی چې هغه په مج کې د وخت جاړ نیولې دي گرچه گو مطلب نن سبا ودې ته په شر نظر نه کتل کېږي دا هم د یو دښمنی یو علامه د یو طریقه ده لیکن دا آر مخف په خپل استرګو باندې لیدل دي د مشپدی علاقې ټکان ورته وایې اداوه ورته وای او دا پېښور په دآ شا او خا کابلي علاقې کې ودی ته غغول کیږي یا جغول کیږي د ملکیت دا وده کوم مطلب د دا انجلۍ يم د 16 لک وزه یا د رقم یومځکه لکه نه غلیند مافیا چې دته قبضه کړي نودارګم دا آر وچشت وای پر دا بان با باندې ځمانند مجلس ته تاسو داسما یوټیوب چینل سبسکرایبوم کی او د ګیټی بٹن دباوم کی چې بیا هر ماه شومزلته ویډیو اپلوډ کوم او ول دواره در تاسو تر ور رسید او د پښتون ولیکې اسما مختلف موضوعات باندې ما ویډیوګانې جوړ کړې دي د امر سره وګورئ او په داتسپ کې لینک شیر کړئ تاسو د تاون یو جهان مننن دوستانو ار یا غغ یا دوا یا ټکان دا کم عمل دی دا کم رسم دی یا دا د پښتونوالی یو یصده کنده یسا نو مشران دا وای کتابونه دا وای چې دا ار یا غغ یا دوا یا تکانی یا فائرنګ دا چې دیغه د پښتنو لیسه خه د باندې یو رسم دی دا د زورور د زړه ورتیا د ننګ او د غیرت یا د خداری یا د عزت نفس یو مسله ده دا یو الک دی یو ځوان دی دا وس رسم څنګه کیږي پر دا بل سر سره خلاص کو چې یو الک یا ځوان یا یو خاندان و بل خاندان ته د خپل د زوی یا د ورور یا د دا رشتہ دار دا واده د بار مرکه واسینه عداوت ورو ور کیچ بای ستالور یا خور چدا غزما د زوی د پار یا د ورور د پار د واده د پار د کوزید د پار او د خاندان د دوستي د پار رشتي د پار پکار ده و ساغه خاندان د انجلي خاندان کده یو وج نه یو وج یا د تعلیم د وجي چینجلي لګیاوی تعلیم کیي دینیا یا سری سا... یا, یا په خاندان کې دا د دروز پرېکښنې یا یو نور څه مسلې وي یا د خاندان سره خوش نه یی نه چې بای بستی کړه خو موږ رشکشتي ورور خسرجلا دی د کم لیورونه جلا دی څنګه رشکشتي په د کم خاندان کې زنه واد کوم یا د دې کوم نسره لګیږي یا ليري به ار وږ چی وي یا د انجلي په خپل لګ سره د غلکنی خوش نو لیازه دا د خاندان والا چې دی غی انکار ورته وکي نو په پشتون ولې کې درې واره مرکه کیږي بیا یو شپږ و میاشتې بعد بیا د مرکه ورواسي دا غه بعد بیا انکار وکي او تردید وکي او نی خوش بیا درې واره بیا مرکه د یو خپلوانو د شوز غیاڅو کورواسينه مشران پکې نو عربيان کار وکي بیا دغه لک دا د انجلۍ ووس دا د مراکې وراستولي زم ټولن خوند تاسو در معلوماتو پرارش باندې خبري کین هرڅوک لګیاوي په غورن او لغازونه ورکی نو بیا په د معاشره او په ټولن کې په خاندان کې دا شې زیوده واغنه د خبري سره کې وای وای ګوره د خوم پلان کې د مراک کړهولہ ان کار وړ ده وکي هه د دمخه و غوړالته واده و غوړه په دغه کم خبري چور ته کې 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 اخر د غالق د اذوان پر بغاوت باندې اماده سي نه او د د عزت مسله یي خداري مسله چې بایز ما سرګه خراب دي سر می دماغ می کارنه کې ګوډي م شالیم ګونګی م کوړی م سترا وړوندیم یوبله مسله د بی روزګار م څه مسله د شایستان نه ځوانان لرم دغه خاندان غنيم سم سره د چمات انکار وکي نو دا دونه خبر چې ووري د لک بیا مجبور سه د دې خداري عزت او دار څه چینه دغه دته ار ویل کیږي دغه دا دای چې مجبور سي یا ارڅ چې وینه یا زور شکاره کې ارڅوي دای چې دا ډیره خبري واوري نو دا د ار غني خپل هر دا اگر نه اګه څوک چې اجو په واده کې پرغاړه کې نه شندغه دی نه اغه ار دی هغه د شکست والا یا د چبې لوینه یو شی نو دا ار دا الف قدی اله پورری ن ار په پښتو کې و هغه عمل ته وایي چې په هغه کې د خپل بیزتی احساس کړي یعنی د یو کار ک مرکو ور واسو نه وسپارشي کېار کی نه کیږي دا صرف د مرکیو د دواد په والا باندې دا دستور دی نو لیازه د خپل آر و غړینه یعنی شکاسنه بلکې مایوسی و غړی کمی و غړی بیزتی و غړی پیغور و غړی لغاز و غړی نه په ټولن کې د اډون خبري و بیا د بغاوت و کې د ټولن د معاشره او د خاندان او د رسم او ریواج سره بس د توبه توبه کرواخه کده پلاری کې خپل کده خاندان غي او کته پنچي اگر واخی ورونه د غا انجلی د چا د چمرک کړي دغه د کور او مخته ولارسې دری ټکان وکي ټکان چوکي شاوخه خلک چول راځي وایڅه کې ساده ساده د جغوه کې اعلان وکي وای پردا کور باندې ما مرکه کړه او ما چنور کړه دا انجلي پر بل باندې را مده د دا ازما د ازما معنی ده د دې دا بعد زې اعلان کوم هر څوک چې د دې د ته ماراکاو ورواستي ز د دې خلاف يم او زما دشمني دغه مبارک سي ز به دغه سره ګورم نن دا انګلی اعلان ما کړی دی دا بل چاته نو ورکه کاچا ورکل د دې کور سره او چا چې وعده کله و دغه کورسه دوه کور ته ځي چې دی هغه ګواښ کوم زه زه د ننګو می زه خبرداري ور کوم زه چیلنج ور کوم زه د دشمنی اعلان کوم بس ما، ما دا از ما معنی ده بس ما لبرځه دا درې ټکان چې وکي دی راوانسي اب از په کلی په مشر او په کلیه علاقې کې په ګلۍ کې خلک سرګایي جوید دی د کور د مخه درې ټکان سي د غنجلې چې د پلانک ټکان پر ووکلو اوای ټکان پر دینه بلکې اوای وکلو له آزادایو رسند په پښتنو کې د ډېر وخصر روان دي د داد دا ځوان دا د دا ځوان د وسدا د ځوان د محبت ایظهار دی د بغاوتې زار دی او کده د انګليچ په خپل مرزي به واده کوي د اغېد ازادۍ خلاف دی د رسم نه دا وڅ چېشنی په دې باندې به سنکه جوړه کیږي ورکیږي څوک ویا د ډیر ننګی علي سړی ډیر تری علي سړی ډیر زور ورسړی دي دونګ څوک ودا ار څوک منسیکه ولې دا ډیر غټ سړی غاړي ولې دا چې مازی څوک وکي ګو د دې خاندان او کبل چاته ور ورکول دا غ خاندان د دواړو د بدی غ دغه ی اعلان وکي شروعات وکي غازه وکي نو دا څوک په تشطور مزګه باندې څوک د بدی اعلان غواړي یا د بدی خپل خاندان ته مزان ته مصیبت کی بیا دا کم عموما د سکیجه په پښتونوکي چې بیا دغه لک ک ډیر زوره ور خوګرزي بگرزي په کلی په علاقې کې بگرزي ورګرزي او کنوول بیا په پټي فراریږي چې درڅو پرېدل ته خاندانونه سرکشي نیجرګي سرکشي مرکې سروسي مجلسونه سروسي بیا دا مومن پداکی علاقې کې مشرانو خلک سره راځي وای بس ما په کې لایک بس دغه یو رسم و لوې کې یو رور وسار اعلان یو کې ټکان اعلان وکول خاندان ولوی ا د څو څو کم د زما د کور زی کمزوري و ګړن زما د کور د مخې ټکان وکول کپامه خړالي ولکه ژوندې پرځدمه اوبس دا رقم د خاندان ځوانانو دام پر لګیوی چې زاگې وګوري پر دپښه وي پر دلاسه وي دا پر کوم چې ټکان کړي ولونه ګډه کې یا مړ کې کوم مطلب دا ډیر د بدی خبره د ډیر اساس خبره د ډیر د دشمنی خبره دا ډیر سنسټیو شودي نه په داواله باندې نه په پښتونوی کې وس خدای را سم ډیر کمسوي دی په خوا خو ډیرو زما د مخه دغه یو دغه ټکان د شی وصول نه چې ما اور د قتل د د پلانکی پر کور باندې چې ودلته وښ ناخته و دغه د مخه یو ځوان چې ډیر کمزور ځوان و له د بدبخت نصیب خپل وادم درلود خپل بچیانم درلود خدا بل انجلی يم خوش اسول نه اوب د کور د مخه را لې هغه څو ورمرکی ورته کېږي نه ورکول اخر را لې ټکانې وکونه کوم مطلب د کور کمزوري غړینه بیا د خاندان او د سرکښې نه ول کومیر زغی ول دی د بلانکی زی کزیا د پلاړو د مور په نامه یادوي ول ولکه زونډه پریژدو ګر د ځوانانو د یار زل تو بنچې را وخصې پسګر زیول موټر سایکلانو دور دور چیر بیا پیدا کو پر د سر باندې تندې بندي وو نه د از ما د مخه د غرګو سول د ګر د سرکښې نو ول ولکه پریژدو زموش پسګر زال بیا تقریبا شپږ و میاسه د سړې غایب ولو پټ پټ کر زیادي خپل کورې پریش تشتې دل بیا مرکیو جرګې ملایان سېدان خپلوان او دا سرک ښه اصول ما پیو درگذره وصوله پر د یو څه غټ پور کښ شو او د یماب کی او د انګلیسي برت د تورکلنه ا مومن دا سکیږي چې څوک یې لا ټکان وکي بیا د انجلي ودته ورکول کیږي ولی بل سړی بل سړی بیا نه غواړي وایار یې لایکه پر د انجلي باندې ټکان سوی دي اغم بیا چې تو یو زما خیال په انجلي کې یو کار وله ور سره مله ولا یا شی ولونه به شک پر کې حال کې دغه خور کې به هیڅ کس ورنی هغه خپل کور کې ناس مدرسه لزي یا سکول لزي خوده یو د دې ووتینه خپل بیزتی غړل ټکان یې پر وکول نو لی آزادار کم چې څوک دا ټکان وکي و دې عمل ته ار ويل کیجی جغ ويل کیجی غغ ويل کیجی, کیجی، دا, دا کی کیجی. و ويل کیجی چې دا انګلیز ما چې دا ملکیت او دا په اسلام کې چې دی هغه شنه غنل کیږي اسلام دا وایي چې انګلیو الک چې په خپل مرزي به واده وکینه او مرزي چې بغیر مرزي چې دی د اسلام دا وایي د انګلی بغیر مرزي واده چې دی هغه غلط کار دی او شی نه ګړي ګرد ادي سن نو د قران شریف سور النساء دا ګرد په ډک دی علما صاحبان شپ خبر دی او د نن سبب پښتانم دا په پښتنواله کې نشماري پښتنواله کې دا نشماري وای دا غلط نه رسم دی ګوره د الک شدې د خپل بغاوت او د ټینګوالې او د جوان مردیو مظاهره کې وردا بل کورچ دی غو کمزوري ګړي نو امومن دغه تر کیږي دا لکچدي په دوو طریقو باندې کی یا خو هغه خاندان ډیر کمزوري غړي لیاځه ټکان وکی یا دا وای چې هر ټکان به کوم بدنام به سنجلې زبوت شته ژمه بیا بیا خیر سرکښینو برته راکی لیکن بیا چې کلم راکو جرګه سرکښنی بیانو په دغه چا چې الکټ ټکان کړی دی پراغم یو غټه جرمان نه غا یو تعاون یو څې جدید پیسې او په ولا باندې ولی په دې باندې دښمنیاني ذاتیږي کتا ټکان کلهغه د انجیلی په کور کې نه ستدنه یو خدغه مرزي خلاف ده نه غلطه ګني بیاغه خاندان وای وایشه مuje کمزوري وګړو ته ودر په مخ باندې سره بازور اور ټکان دي بدال نو دا د پښتونوالي چې کم دا ټکان یا غغ یا ار یا داوا چې دا په پښتونواله کې نه ده دا زموږ یو رسم یا بولې یو دود یو دستورې بولې یو دار کم یو غلط منفي اړه د عدالت لري ولې د دې څه مسلې پیښیږي ان جلی چې دا هغه داغه مرزنی پکې شامل کې دی چې سیغه سره دال ته غوړینه لکه دوی وته لیدې خپل ټنګوال شکار کی طاقت شکار کی چې یاره ته ودرېږي مال برآزی اخر به بر مال دغه انګلی رازی بس ما دا از ما معنی ده ولی ته وزادي جنګړلې ده لېند مافيا ده قبضه ده خپل طاقت شکاره کوي نو که طاقت شکاره کوي بیا تشتيږي ولي بیا خو نو په د اکليو په مالک بیا گر زو را گرزه نو ته بیا تشتيږي ولي فرار ولې نه دلته ټکان وکیه الته چې دیوت تشتيږي ګو مطلب دا د مایوسي کمزوري علامه ده او دا د کم سړې چې د عمل کې د دا, دا شکاره کی چې زه خود را يم زه عزت نفس لرمه دا غوا مطلب بدلا ده نو یو کار چې په بدله کې وڅ واغت ته محبت سوای دا ډیر خلګې نه ودی عمل ته آر ته ټکان ته یا غخت یا داوی ته د دا محبت ذکر وکړي چې باید ډیر شمهیندې دی، ډیر شکه شک دي او دا غواړي چې د انجلې سره مخا وادو کې بل ځاګه نه غوښتي یا غدي سره په لاس کې نیولې د کپنې راخستې د ټکان یوکو دښمنی ته غسر تیار دي د انجلې د پر ز دا, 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 دا وایم دا محبت نه دی ولی دا کومه محبت توله نوتاب مرکی ورستول خاص اری بدور کول جرګي بد کوله د خدای سره بد دعا وکوله د محبت زهر بد کوی نور دایسه طریقې په پشتنواله کې په اسلام کې ستاتې د خپل د منی او د محبت چدی اغه ایزار کولې سي یا اغه واده د پسند واده کولې سي نه دا اوس چشتي دا خپل تخپل شکست وګړي چې دا د علاقې ولا خلقو ولا تا ته پیغور درک وي تا خمبر او مرکی ورته وکلي نهقدر خیال پتا کې کمیدا نو دا ستای زته نپس ستا خداري ته یو چوٹ ورسېدي زخم ورسېدي یو آم, یو تا غلط احساسه کې لیازا ته د بدلیت آماده سولې دا ستاده بیزتی یو بدله زویلسم محبت نه سمويلی پښتونوال نه سمويلی اسلام نه سمويلی ولې د انجلېڅه کسور دیغه پر کورナス سکول ته زی مدرسي لذي و راځي د خلکو خدمت کې پردکې ننګو ناموس عزت هر شي خیال ساتي تراله ورور لرکه بدمارش راله د کورده مخ دي ټکان وکول د پښتون یو اغه رسم چې سوکاس وکد جديد نسل زماني آ... او د تعلیم په وجبه باندې دا کمیته دي لکه نو سم شاته پاته په اسماندي علاقو کې وسم د رسم سره او ټکان وکي و د شتيږي بیا فراري بیا نو د خلک مجبوري عموما اغه انجلي بیا غته ور کی ناغه بیا سزون دي تبه ګرد عمر په غورن اور کای چبای په ټکان کې مراوسله نو دا نه په اسلام کې د دې مجارش نه په پښتونوالي کې دا زما یو منفي یو ایبلیسي یو شیطاني یو رسم د چراروان دی دروصه پر خلق د بیزتی بدله پواله باندې دا استعمالي الله دې د غلط رسمو څخه مخه پامان کوي او شهد د دستورونه او شخوي په مشکي پیدا کې ان شاء الله تعالی سبا بیا تاسو په چوپړ کې ازريجو د ازما پلی لست کې د پښتونواله کې او د د پښتنو د رسمو ریواج ټریډیشن په دیواله باندې دا نور ویډیو غانې دي دا مو ګور یو بلته لینک واسټوي د ازما یوټیوب چینل چديیا سبسکرایب کئ او دادا گیانټی بٹن چديیا غو دباو کئ یار ماښتن چ بیا زه ویډیو اپلوډ کوم اول دا واره درتا سور ور رسیدې حاضر دم ما نه کې به کزې تره کی اجازه د الله په نام اسلامین خلاف زنده‌باد